السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنن توبيك تي موكتون گو إموجا بار خالق چكون دي بار ملکونو کی أغيطة أكثر خالق تليبونو نوو کی چه إمو دمر پیسي لاغي إمو دمر لاغي نو يو دلچسپونو توبيك تي توبيك شروع کی دونو مخ کی طاهر علي يوتيوب چینل کې زه تاسو ته خوش آمدید یم. چا چې چینل نه دی سبسکرایب کړی هغه درسره چینل سبسکرایب کړي، لایک درسره کوي او شش کمنټونه مو ته کوي، خپل رائے رکوي، نو انشاء الله تعالی موږ به دا سلسله جوړی وي. ټاپک په قاعده غوښ کوم یو څو ملګرو طرف نه چې هغه کې سوکسون په انگلینڈ کی دی او یورپ ملکی مطلب اٹلی وغیرہ کی هم دی. اچھ مجا دی خلقونا تنگ شوی یو او اچھا ٹلیپون وچه تولے نشو که ٹلیپون وچت کو نو دویم خبر پا کی داوی چیر دمر ملاگی. نو دا خبره مو ډېر ټیم نه اورېدله، بیا مو د ټاپک په دې لیډ کړلو چې پوره مو چې د چې دې کینه نه څومره خبرې دي ټولې زه راغونډې کړم. بیا دې یو بل دلچسپ خبره پکې روله چې د موږ د انګلینډ یو ملګري ما ته ووی خندوم خبره ده چې پاکستان نه خو اوس پرېږده چې په انګلینډ کې هم دا سیستم دی، ورسره ټول نه یو دوم بیا باسې نه چې دېنه ډېر خلک په ټاپک پوه نه شي لکه یو بل شوندې مطلب ته نه ولي د کوم کسان چې دا کور کوي نو زه هغې خبره کوم. یا چې په انګلینډ کې هم که چا ټلیفون دې اوچت کړلو د انګلینډ د نمبر یا چې دمره ملاږي که میلو شو در سره چې دمره ملاږي نو آیوه پا که ما تا داوه چه زه دی چه سره میلوهی شمم نا. نو دیره عجیبه خبره ده دیره اول خو زه اغا خلقه چه کوم دیاره دوسته پا نمی بانده دست کار کهی چه اموجه خلق اغا زینه که چه تا تلیپون رو وی نو اغی وزدائه چه مویه چه تا تلیپون نشو کول اسی سړی زړه غوړي چې یاره زه پلونکي سره خبرې وکړم ډینګي سره خبرې وکړم یور دوسې وه بله خبره د هغې نه ایلوه په کلي کې پلونکي سره خبرې وکړه ډینګي سره وکړه خیر هغه بې خبر بې ولې. نو چې دویمه خبره دا وي چې پیسې مې لاږي نو زه افسوس کوم په داسې خلکو باندې په داسې سوچ باندې چې اغیم دایی چی چلو یو کاس تی اغا ضرورات وی و موی تم پاتا وی تحقیق موی تشوی وی کڑه موی چی یرا ده ضرورات ته یا دو پا دی بوندی بار مخا کی دیشی کئی چی اغا کاسم صحیح کاس وی دانا چی هر سڑه ایجی زمخا کوم هر سڑه ایجی زم بزنیس کوم کاس کاس تم ایجی موی اغا کهو کنا او کاس کاسم گورو چی اغا آسینا چی تو پیسی خوچی تا بجیواره کی بچی تا شروبونو کی یا زینکورهو کی یا دا سینور پا ایوشهو کی خونی استیمولی نو ایچی موجا اغی تا بلکل پا سپوز رو بوندی ویر کو لکه اغی قدرم کو و بلکی و بل مداد چی کوم ده اغا پا موجا بوندی یو اسلامی پا ریزا ده او داسی کسونه چې موی اغا سرا خبرو دی پارو ورو ویو او اغا دویم خبر داوی چی را پیسی ملاگی نو ایچی دیکی موی دی طولو نا تقریبا زده مور شیو بلکی موی یو دسی نمبر چای موس را ایچی سیو نوی ایچی او چی تومم نا ایچی خد دسی پکیوی چی چی تا پو کولونو با دی تا پوس نگی خوچی کلا تلیپون دی تراو وی نو ایچی پیسی ملاگی
هغه ټلیفون اوچت نه کوي چې میسج بي پرې چلوي چې پیسې ملاږي. نو دا خو پاکستان او د بار ملکونو یو کنکشن شو ټیک ته، چې دې ځای نه هلته خلک یاغې ځې خلکو نه پیسې غواړي. اوس کوم چې په دغې ملکونو ته الله ویستلی دی، الله په رحم کړی دی، او ځانونه پیژني نه، که په یورپ کې دي، که په انګلینډ کې دي، که په هر ځای کې دي، وایي هغې نه هغه خپل خلک تنګ دي. نو اوس په دې باندې زه لجمونه کې ډېر زیات کنفیوز یم چې ځای موږ خو پاکستان والا نه دا خفګان ته کولی شي، ګیله کولی شي. نو اوس زه د هغه خلکو نه څنګه ګیله وکړم چې په سمندر کې یا هغه سمندر په غاړه باندې بل نه بل ته ټلیفون وایي چې ماته ما پسې اوبر وړه. نو په هغې خلکو باندې هم ډېر افسوس دی، ډېر زیات افسوس دی چې د تاسې د واجې نه اوس په خپلو کې یورې دوستی یا هغې مطلب هم ختم شولو، د یورې دوستی باندې اعتبار هم ختم شولو، خبر هم چا سره نشي کولی. ګوره زه چې مخامخ ناست یم، زه هم قرضداره یم، دانا چې کړې په ما قرضې نشته، خو دې لپاره به مې نوي راخیستي چې یاره زه دې چېرته په یو ټلیفون راوایي چې ماته راوسته، بل دې راوایي چې راوسته وه، خپل ضرورت ته مو راخیستي. که ته یو ضرورت دې پوره راخلې، نو په دې کې څه ممانعات نشته دی، مانه نشته دی. خو که یو کس تاسو سره دې وجې نه خبره نه شي کول چې یاره ته به مانه سبا اوس پیسې غواړي، وایي دا دویمه خبره هم پیسې ده، نو بیا لږ ځان ته سوچ وکړه، په ځان افسوس وکړه چې یاره دو زه ښه کومه که بد کومه. دې ګواه زه په خپله زه کوی یم، زه په پاکستان کې یم. اوس د شاته که تاسو ته د خپل یو دوکان وشه یم چې یاره زه سپورټس دوکان مې دی، پریشر کوکر کاروبار دی وړیکی، بل هغې نه باوجود پراپرټۍ مراپرټۍ هغې کې ګوتې وامه. نو ماته هم خلک ماته دا ته زه خپله خبره کوم، تاسو خو بیا زه به وایم چې ستر زړوله به وې چې ماته هم خلک رسي. دا نه چې 15,000 دوه لکه میلاږي، درې لکه میلاږي. نو کله کله به په دې سپینه جمعه باندې ته خپه شي چې دا سپینه جمعه زه ویلې اچوم. اوس د تا د حالات تا د هغه نه به خبر نه وي، او دمره میلاږي، او دمره میلاږي، او داسې کسان چې تا ته به پاتې وي چې یاره دا استعمال هغه نه کوي. کنه سړی ورته زه چا ته وی ضرورتمند دپاره مو هر ټایم که نه وي رسه چا ته یل خو ته شو که نه چا ته خو ته چې یاره دا ضرورتمند دی، یور دوست دی، خفه کیږو په. خو داسې داسې کسان ما بولي، داسې داسې کسان چې نوم د چا نه شو اخیستلی، نو ډېر افسوس به سړي ته ویر شي. نو دا کوم کسان چې داسې کار کوي، داسې تاسې ته خاص کوم خاص چې یاره نه مو په دې کې نوم تاسې اخیستی دی. بس و مو ورېدلو په انګلینډ کې د پونډونو ونې نه دي، په یورپ کې د یورو ونې نه دي، په امریکې کې د ډالرو یا په دې نورو ملکونو کې د ډالرو ونې نه دي چې خلک شړ ویر کوي. او بس تاسې ته د په ټلیفون بازار چې ضرورتمند وي که نه، تو به یو یو یار دوست نه پرېږدی، یاد سوته یو یار دوست به دې نه پرېږدي. خو که تا ته نه یو خوند یو مزه اخیستی وي، په پاکستان کې ټک کور نه کوي، ټک کور وایي وته یې چې راوستوه، او بل ته یې چې راوستوه، او بل ته یې چې راوستوه، او بس دغسې زندګي به تېرېږي. نو زه درته یم چې دغه یوه بغیراته ته راونستوې چې روپۍ ورته راونستوې. دا مسکړي تاسې په دقې خبرو دي، زکاتونه مو ګاډ وړ دي، خیرتونه مو ګاډ وړ دي. نو بس دغه مخته شو غلط یې کور اوس څوک ټک کور نه کوي، بس دغې خبرو ته یې لاسونه او خولې نیولي دي. مو تاسو ته هغه ریز ویډیو کې ووی چې داسې کسان زکات غواړي په دې هغه کې چې د هغې درې درې څلور څلور وروڼه په انګلینډ کې دي، ماته پاته ده هم غواړي زکات. دې ته نه یوه پیشه دې غوښتنې نه جوړه کړې ده. تاسې هم په دې باندې پوهېږئ، تاسې هم په دا سوچ الله دیر کړی دی. نو دا ټاپیک کومه وو چې یاره په دې زه خامخا خبرې وکړم. کامیابي شی د انسان نه هم کېږي، انسان غلطیو چې کوم دی هغه چې غلطي کپوتله
نو کامې زیاتو باندې مفیق غوړو درا په لوی الله وسپارم ډیره مهرباني. السلام علیکم.